چلو دا وی ساکم کوښښ پاتې د دنیا کې ټول مرته راوګرځه دا زما خواهش لا پاتې د سما ته چلو لاسو یار اچ خو نو د دې سره کې خود وزو یار خو بل واریم بیرې دې زمو کپرو وای شا کلری مګر او مې څه په لالو لاړای پرې په لالو لاړای خو په لالو لاړای ګره ګره کرا کرا او فريد صاحب دې سیم صاحب دې عثمان صاحب دې مستان دا ګورو زغم دې سم مستو دې سم مستو دې دې سبق لانی دې ولای او لا کې دا څه څه به مګلا کول نو څه مستان یو څنګه چې مې دې ثاني والا ګر دا څه څه به مګلا کول نو سلطان مو ګډر مډر کړه کړه څه مو وړه یا تمبو چاول ځال نه چاله واه چاول مالک مو ولاک شهر کړی په مانا کې ولاک شړای درته دي ته کو غنی نو تارم شته درکو ته غنی نو ته په سترګو نه ویني یعنی امیران مست مست سوم موټران د واسل قرض کړ مو تر اوسه یې نه دا کړ موټران خو ګر دا غنی چا نه کول ها چا نه کول څنګه چا نه کول څنګه سو سو ته مو ګان خط زبر ګمای زنګنی وای چا یې کړ ثاني خر ګر خر ثاني د مې ته کې ولا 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 پخران دا وجسمان چاول نه دلته اوسه پراته دی چې وځي چې څنګه تور دغه وکا تور مخنیو موږ ولا خپړی رمانی په دې کې څنګه بده کړی ای رپی کوبر پتا ما چاول نو خړل ما پتا چاول نو خړل ها چاول خو دې په واسه مې درو خړل هغه خپل چا پیسې ورکړه ته کسان مو چاول بو ته خو مانو پیسې به ورکړي تا خو دا کوي ولا مو هغه څه کنه لوم بو ما هغه بو دا خو یو سره هغه ما منم غلامه غلامه درم کال دا وخت په قبر کې پروت دی نو نو روان لګی نو نو زه سر ما دی اوس زه نه کیا په څه د څه دی لاس کال خو زه نمر ما ها او دای نو زه دا غلا لري پیدا کما دای نو څه څه څنګه پورت آی وګورای چې درې به ماته ته به مار وښه خو او نو کوم افرو نو څه تر وښه راځي که څه سر ټول کوم تر تا روز درونه نو ته به روز چو خو ولما صاف فشه ده نو پسې پسې غایې او ته به خینه یې نه سپاری خرڅوي د جماعت نه اج کوم تنه چې څنګه چیر لګو زه هر پورته ګرد شیل نه غلی اته اوس پریسا